السلام علیکم درنو کتونکو تاسو په تیره ویډیو کې ډو وایل لوپ زده کړ. په دې ویډیو کې به په فور لوپ باندې بحث وکړو. ټول لوپونه چې دی یو ډول کار تر سره کوي، خو د دوی د استعمال طرز چې دی هغه د یو او بل څخه فرق لري. فور لوپ چې دی د وایل او ډو وایل څخه لږ ساده دی، یعنی که چېرته تاسو په لوپینګ کې کار کوئ نو فور لوپ کې تاسو دغه خپل کار په اسانۍ سره تر سره کولی شئ. علت یې څه دی هغه دلته ګورو. هغه کار چې وایل لوپ تر سره کولو، هغه کار چې ډو وایل لوپ تر سره کولو، فور لوپ یې هم تر سره کوي. که چېرته کنډیشن ټرو وي، لوپ به اگزیکیوټ کیږي، سټیټمنټ به اگزیکیوټ کیږي. که چېرته صحیح نه وي، فالس وي، او دا به نه اگزیکیوټ کیږي. خو د دې ښه پارټ، ښه برخه په فور لوپ کې دا ده چې درې واړه شیان چې مخکې موږ ویل، انیشیلایزیشن، کنډیشن او ایټریشن، درې واړه شیان به تاسو په سنګل لاین کې لیکئ. یعنی تاسو ته کله کله په وایل او ډو وایل کې دا ستونزه راځي، تاسو نه انیشیلایزیشن هیر شوی وي، یا هم تاسو انکریمنټ ډیکریمنټ نه وي استعمال کړی. نو دلته تاسو څنګه کوئ؟ په یو لاین کې تاسو دغه درې واړه د کاما سپریشن په کومک، یا د سیم کالن په کومک تاسو درې واړه یو ځل لیکئ. درې واړه لیکئ نو دلته تاسو ته کار اسانېږي. راځو سینټیکس او فلو ډایګرام یې ګورو. دلته سینټیکس تاسو وګورئ، تاسو ته بیا ښه واضح کېږي. مخکې په ډو کې تاسو انیشیلایزیشن د دې څخه د باندې لیکو. اوس دلته تاسو څنګه کوئ؟ دلته فور لوپ فور لیکئ او د دې په داخل کې لومړی انیشیلایزیشن لیکئ، لکه تاسو انټیجر نمبر از ایکول ټو 1 لیکل. بیا د دې نه وروسته سیمیکالن لیکئ، بیا دوهم پارټ لیکئ، کنډیشن لیکئ، لکه موږ ویل کله چې نمبر کوچنی مساوي د 2 څخه وي. د هغې نه وروسته تاسو بیا دغه ایټریشن لیکئ، یا تاسو هغه آرډر لیکئ، ترتیبي لیکئ، یا انکریمنټ او ډیکریمنټ دلته تاسو ځای په ځای کوئ. نو تاسو نه درې واړه برخې چې دي دلته نه هېرېږي، او تاسو درې واړه دلته صحیح لیکئ. نو وروسته کوم بلاک چې تاسو اگزیکیوټ کوئ هغه به اگزیکیوټ کیږي. دلته فلو اف اگزیکیوشن هم تاسو لیدلی شئ. همدغه کوم کار چې تاسو په نورو کې لیدل دلته شته. کنډیشن لومړی چک کیږي، لکه په وایل لوپ کې که چېرته ټرو وي دا اگزیکیوټ کیږي، بیا موډیفای کیږي، بیا راځي کنډیشن ټرو وي نو بیا هغه کار تر سره کیږي، بیا موډیفای کیږي، یعنی تغییر پکې راځي. موډیفیکیشن چې دی تغییر ته ویل کیږي، لکه ویلیو یو وي 2 شي، 2 وي 3 شي. که چېرته موږ ډیکریمنټ استعمال کړی 5 وي 4 شي، 4 وي 3 شي، دې ته موډیفیکیشن ویل کیږي. نو دا داسې راځي. کله چې کنډیشن فالس شي نو بیا د لوپ څخه کمپایلر اگزیکیوټ کیږي یا خارجیږي او دغه سټاپ کیږي. دلته تاسو مثال هم وګورئ. همدغه مثال موږ لیکلی دی دې لپاره چې تاسو لپاره اسانه وي. دلته لومړی انیشیلایزیشن دلته لیکل شوی دی، فور انټیجر نمبر از ایکول ټو 1، او بیا کنډیشن لیکل شوی دی دلته نمبر کوچنی مساوي د 2 سره، او د هغې نه اخر کې ایټریشن لیکل شوی نمبر پلس پلس. نو دا آل ات سنګل لاین شو. درې واړه په یو لاین کې تاسو ولیدل، او وروسته تاسو هر کار غواړئ چې دلته اگزیکیوټ کړئ نو دلته تاسو دا کار تر سره. راځو پروګرام ګورو عملا چې څنګه کار تر سره کوي. تاسو دلته وینئ هماغه نمبر لیکل شوی دی، 1 نه تر 2 پورې لیکل شوی دی، او غواړو چې دا پرنټ کړو. کله چې دا موږ اگزیکیوټ کوو، اگزیکیوشن کې موږ ته د 1 نه تر 2 پورې عددونه پرنټ کوي. ګورئ ښه. اوس کله کله موږ غواړو چې په دې کې لږ تغییر راولو. فرض کا د 5 څخه تر 1 پورې، دلته موږ هماغه 5 لیکو. نو دا چې 5 دي باید لوی وي د څو پورې؟ 1 پورې. او دغه انکریمنټ ډیکریمنټ یې هم څنګه باید شي. نو دلته چې موږ موډیفیکیشن کوو په درې واړو شیانو کې موږ چینجز راولو. نو په نورو کې کله کله موږ نه پاس هیر وي، کله موږ نه دا انکریمنټ ډیکریمنټ هیر وي. نو دلته موږ په سنګل لاین کې ایډیټ وکړو، راځو بیا پرنټ کوو، نو دلته به بیا کومه ستونزه نه وي. دلته تاسو لیدلی شئ. ښه، آیا کولی شو د فور لوپ څخه هماغه وایل لوپ رقم استفاده وکړو؟
راځو زه غواړم چې دا راواخلم پاسې ولیکم دلته یې لیکم بیا غواړم چې دا راواخلم دلته یې ولیکم دلته بیا څنګه وشو دلته همدغه کنډیشن چې دی انیشیلایزیشن موږ دلته لرو د دې نه وروسته کوم کنډیشن چې دی موږ دلته ولیکو او آخر یو چې دی دا موږ دلته ولیکو نو اوس آل ان سنګل لاین نه دي دلته څنګه شو تبدیل شو فرض که دلته د یو نه تر 5 پورې موږ عددونه پرنټ کوو دا کوچنی مساوي او دغه هم موږ پلس پلس لیکو ځکه چې بیا خبره سعودي ته لاړه د ټیټ نه لوړ ته لاړه نو اوس تاسو دغه که چېرته پرنټ کوئ ګورئ نو آیا هماغه د وایل لوپ کار نه شو هماغه د وایل لوپ کار شو خو دلته باید تاسو یو شی په ذهن کې وي چې دلته موږ سپریشن علامه لیکلی دلته سپریټر مو لیکلی یعنې موږ ویلی دي چې دلته انیشیلایزیشن هم شته او دلته ایټریشن هم شته دا صرف تفاوت دی که چېرته زه دا ترې لرې کړم دا ما لرې کړه د فار په ځای وایل لګوم ګورئ دلته تاسو ته ایرر درکړه دلته موږ وایل لیکو همدغه د وایل رقم لوپ موږ ولیکل ګورئ هماغه کار ترسره شو د وایل په واسطه خو په فار کې څنګه کوو دلته مو فار ولیکلو او دلته هم همدغه سپریټر علامې مو دلته استعمال کړي بیا که چېرته موږ دې کې کار وکړو دا کولی شو خو دا د چی دپاره دی د اسانتیا دپاره موږ مخکې مو ویل چې دا د چی دپاره دی اسانتیا دپاره ټول شیان په یو ځای دلته موږ دي دلته وګورئ ټول شیان څنګه شو په سنګل لاین کې راغلو او د ډېر تکلیف څخه موږ خلاص شو وګورئ درې واړه شیان په سنګل لاین کې دي نو تاسو اکزیکیوشن د کوډ چې دی هغه کې بیا ستونزه نه راځي که چېرته غواړئ چې هلو ورډ 10 وارې پرنټ کړئ یا 15 وارې پرنټ کړئ نو دلته تاسو څنګه کوئ هلو ورډ لیکئ هلو ورلډ دا کانسټنټ ویلیو شو 15 وارې دا پرنټ غواړو 10 وارې پرنټ کو خو دلته موږ باید څه وکړو دلته باید په یو لاین کې سنګل لاین کې 10 وارې پرنټ شي نو دلته موږ 10 ورسره لیکو د یو نه تر 10 پورې دا به 10 ولیکئ تاسو به بیا سوري دغه دی 10 وارې پرنټ شو او که چېرته تاسو دلته فاصله ورکوئ تاسو په لیټرل کې دا زده کړل چې ټي چې دی دغه د هاریزونټل سپیس لپاره استعمالیږي نو راځو دا پرنټ کوو 10 وارې پرنټ شو که چېرته تاسو ته دا معلومات نه کېږي چې دا 10 وارې دي که څو وارې دي دلته فرض که زه 6 لیکم 6 وارې پرنټ کولی شئ دا حساب کوئ 1 2 3 4 5 6 او کولی شئ د دې نه مخته تاسو همدغه نمبر ولیکئ نمبر پلس دلته لږه فاصله ورکړئ نو تاسو ته به 1 هلو ورډ 2 هلو ورډ او داسې نور درته پرنټ کړي 1 هلو ورډ 2 اخري به څو شي 6 به شي که چېرته دلته زه 8 ورسره ولیکم نو دا به 8 وارې پرنټ شي دلته تاسو وګورئ 8 وارې پرنټ شو نو دا و فار لوپ راځو په راتلونکي ویډیو کې به موږ په فار ایچ لوپ باندې بحث وکړو تر بلې ویډیو کې چارې د الله پامان